बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनका previous lecture के the exercise 1.3 the 1.3 exercise the question number 9 the part 1 چې دا solve کړو. د question کې ولا موږ دا part 2 solve کوو. صحیح ده. question number 9 کې موږ سره matrices راکړي A B او C matrices راکړي دي او بیا د C او د D small c او small d کنه د دې ویلیوز یې راکړي دي. صحیح ده. نو پاټو کې موږ سره وایي چې C ملټیپلای دا A پلس B میټریسز سره دا A پلس B میټریسز چې کوم ایډیشن دی د سره C ملټیپلای دا به برابري د سمال C چې دا A سره ملټیپلای شي پلس دا C چې B سره ملټیپلای شي او بیا 8 شي. نو د دې به برابري لیفټ هاند ساید به د رائټ هاند ساید برابري. نو دا چې کوم دی موږ پروف کوو. نو کوېشن اول لیکو نو دا بیا موږ سالو کوو. کوېشن نمبر 9 کې پارت 2 موږ سره A میټرس دی 2 minus 3 4 5 B matrix the 2 5 minus 1 3 और C matrix the 3 minus 1 0 4 और C value da 2 और D वैल्यू दा -4. हाँ पार्ट 2 के समूंगा वेरीफाई को अगर दे C A plus B equal to the C small c और मैट्रिक्स A सर मल्टीप्लाई दा प्लस पर बराबर ही स्मॉल c मल्टीप्लाई दा मैट्रिक्स B सर दे दोनों د एडिशन به برابري لیفټ هاند ساید به رائټ هاند ساید برابري دا مونږه پروف کوو. ها کله کوېشن غټي نو مونږه یو ساید کو لیفټ هاند ساید اول راوالو سالو کو هغه ته کوېشن 1 ورکو او رائټ هاند ساید بیا چې دن را واخلو سالو کې کوېشن 2 ورکو بیا کوېشن 1 او 2 کمپیر کو مونږ وایو چې دا دواړه چې کوم دینو ایکولال. نو چونکې دا وړوکی کوېشن دی زه دومره نه نیسي دغې وجې نه دا زه دواړه ون ټایم اخلم. دا لیفټ هاند ساید دی دا رائټ هاند ساید دی دا مونږه پروف کوو چې دا لیفټ هاند ساید د دې برابر دی. نو مونږ سره سی څه ده 2 ده ټیک شو او دا به ملټیپلای څه د A پلس B د میټرس سره. نو A میټرس چې دی هغه مونږ سره دی 2 minus 3 4 5 دا A میټرس شو پلس B میټرس چې دی هغه موږ سره 2 5 minus 1 او 3 دا B میټرس شو. ٹھیک شو دا به برابري د څه C موږ سره څه ده 2 او A میټرس څه دی 2 minus 3 4 5 plus C2 ده B میټرس چې هغه دی 2 5 minus 1 3 صحیح شو. ها دې سایډ ته به لیفټ هاند سایډ ته به موږ دا دواړه میټریسز ایډ کو. دا چې میټریسز موږ ایډ کوو نو د میټریسز ایډیشن موږ ته الریډي پته را موږ کړی دی چې دا الیمنټ د دې میټرس دی الیمنټ سره به ایډ کیږي. دا به موږ سره 2 دا پلس شو او دا 2 دغه شانته بیا دا -3 او دا 5 دا به ایډ کیږي. دا به شي -3 پلس یا دا ایډیشن والا چې کوم اپریشن دی په دې دوه میټرس کو 5 دغه شانته 4 او دا -1 دا به ایډ کو 4 plus دا element سره -1 دا ما -1 لیکو
دغه شانتې 5 د 3 سره به 8 کو دا به شي 5 پلس 3 صحیح شو او دې خوا دا 2 به دې سره ملټیپلای شي دا 2 به دې 2 سره ملټیپلای شي 2 ملټیپلای 2 دا 2 به بیا دې سره ملټیپلای شي 2 ملټیپلای ماینس 3 دا 2 به دې 4 سره کېږي 2 ملټیپلای 4 او دا 2 به دې 5 سره کېږي 2 ملټیپلای 5 مونږ ته په میټریسز کې د ملټیپلیکیشن الریډي پته ده چې دا څنګه کېږي پریویس لیکچر کې دا مونږ ویلي دي دغه شانتې دا 2 به دې سره ملټیپلای شي 2 ملټیپلای 2 دا 2 به 5 سره وشي 2 ملټیپلای 5 2 به ماینس 1 سره 2 ملټیپلای ماینس 1 2 ملټیپلای دا لاست الیمنٹ 3 ها یو خبره بله زموږ چې څومره لیکچرې دي که نه نو د دې کې په ډسکرپشن کې لاندې د نیکسټ لیکچر چې کوم دی هغه لینک الریډي موجود دی نو تاسو کو نیکسټ لیکچر دا کوئ نو سرچ په ځای ډایرکټ بس هغه ځای نه کلیک کوئ نو نیکسټ لیکچر به راځي لکه اوس دا کوېسچن 9 دی کوېسچن 9 پسې چې کوم کوېسچن نمبر 10 دی نو په دې 9 کې به د کوېسچن نمبر 10 الریډي لینک په ډسکرپشن کې موجود دی بس تاسو د هغه ځای نه ډایرکټ کولاولی شئ ها دا چې دی نو دا 2 شوه دې نه راغلی 2 پلس 2 نه 4 شو دې نه ماینس 3 پلس 5 نه 2 راله او 4 پلس ماینس 1 دی نو دا دې نه ماینس راشي نو 4 ماینس 1 نه 3 راله او دې نه 5 پلس 3 نه 8 راغی او دا دې خوا 2 2s are 4 شو 2 3s are minus 6 شو 2 4s are 8 او 2 5s are 10 پلس دې نه راغی 2 2s are 4 2 5s are 10 2 1s are minus 2 او 2 3s are 6 دا به دې سره ملټیپلای شي دا 2 نو دا به شي 2 ملټیپلای 4 2 ملټیپلای 2 2 ملټیپلای 3 او 2 ملټیپلای 8 دغه شانتې اوس د دې سایډ ته به رایټ هینډ سایډ ته به ایډیشن دی دا 4 به دې سره ایډ کېږي دا به دې سره ایډ کېږي 4 پلس 4 او دا ماینس 6 په دې سره ایډ کېږي ماینس 6 پلس 10 8 پلس دا 8 او دا ماینس 2 به ایډ کېږي نو 8 پلس ماینس 2 دغه شانتې 10 به دا 6 سره ایډ کېږي نو 10 پلس 6 دې سایډ ته به راشي 4 2s are 8 2 2s are 4 3 2s are 6 اور 8 2s are 16 اور دې سایډ ته راغی موږ سره 8 minus 6 plus 10 نه به راشي 4 او 8 plus minus 2 نه minus 2 شي 8 minus 2 نه 6 راغی او 10 plus نه 16 راغی دا څو ګورئ لیفټ هینډ سایډ د رایټ هینډ سایډ برابر راغی ٹھیک شو لیفٹ ہینڈ سائڈ د رائٹ ہینڈ سائڈ برابر راغی دا کوېسچن نمبر 2 کې پارت 2 چې کوم دی نو دا ویریفای شو صحیح شو